بسم الله الرحمن الرحيم. یو ورور پوښتنه کړې ده، وای زه خلکو ته پیسې ورجمع کوم په کابل کې، بل سراب ورکوي او په کابل کې بیا یو بل سراب پیسې جمع کی او اله پر ما ورکي، زه دلته په لشکرګاه کې ورکوم. دغه پیسې چې ما زه دلته په لشکرګاه کې ورکوم او په کابل کې جمع کړي دي، زه د دې کس څخه کمیشن اخلمه. دا کمیشن ما ته جایز دی که جایز نه دی؟ د دغه ورور د پوښتنې په جواب کې باید ووایم، پر حواله باندې مزدوري اخیستل که څه هم د قدیمو علماو قدیمو کتابونو په رڼا کې جایز نه ده، خو اوس علماو دغه کمیشن دا د دې سراب مزدوري بللې ده چې دی د یوه ځای څخه بل ځای ته انتقالوي او میرزا یې نیولی دی، دکان کرایه ورکی، د برق مصرف او داسې نور دا کوي. د دغه مزدوری په بدله کې دغه پیسې دي، نو ځکه علماو اجازه ورکړې ده. نو لهذا که چیرې ته پر پیسو انتقالولو باندې د چا څخه کمیشن واخلې، ته دلته پیسې ورکې، هغه کابل والا کمیشن ځینې واخلي او کابل والا پیسې ورکې، ته دلته کمیشن ځینې واخلې، دا جائز دی. علماو اجازه ورکړې ده. فتاوای حقانیه شپږم جلد صفحه 206. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.